اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی اوس مې دا ګمان دی چې مولا شمه السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته ویلکم ټو مای یوټیوب چینل زه یم عطا خان او تاسو ګورئ ټیکنیکل پښتون امید لرم چې تاسو ټول به روغ جوړ یئ الله مو راته خوشحاله او آباد ساته ملګرو زیاتو کسانو کمنټس کوله چې مونږ خپل پوئټري څنګه ریکارډ کو او د پوئټري بیک گراوند میوزیک چې کوم دی هغه سره څنګه ایډ کو نو دغه طریقه به تاسو ته نن خیمه ډیره سیمپل اسانه طریقه ده ویډیو سره سکیپ کوئ ما او ویډیو سره پوره وګورئ کچره ویډیو مو خوښ شنو ویډیو سره لایک کړئ کچره تاسو زموږ د یوټیوب چینل ته پړومبي ځل راغلی یئ نو زموږ د یوټیوب چینل سره سبسکرایب کړئ خو کې سره بیل نوټیفیکیشن باندې کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي نو زه د ویډیو طرف ته تاسو برای خپل کاین ماستر به اوپن کړئ په کاین ماستر کې به تاسو یو پیک خپل سلیکټ کړئ چې څنګه تاسو هر قسم پیک سلیکټ کوئ هغه تاسو مرضی ده لکه څنګه چې اوس ما دا پیک سلیکټ کړی دی صحیح شو زه تاسو صرف دونه معلومات درکوم چې پوئټري څنګه ریکارډ کو او په د پوئټري چې کوم بیک گراوند دی بیک گراوند میوزیک هغه څنګه ورپیټ کومګه نو زه خو چې عام پوئټري ریکارډ کوم د ټیک ټاک دپاره نو دا اوس ما یو پوئټري ریکارډ کړې ده تاسو کتلی شئ 15 سیکنډ ما دغه کړی دی صحیح شو دا 15 سیکنډ پیک چې کوم دا پیک ما 15 سیکنډ غټ کړی دی د هغې نه پس دلته که ما تاسو د لاندې کتلی شئ دا ما چې کوم دی خپل اواز باندې پوئټري چې کومه ده هغه اوس ریکارډ کړه صحیح شوه دا ما ځکه مخکې ریکارډ کړه چې بیا زه دلته کې سکرین ریکارډینګ کوم په هغه کې پوئټري ما سره نه ریکارډ کېږي نو دغه وجې ما پوئټري چې کومه ده هغه مخکې تاسو له ریکارډ کړه چې تاسو ته زه نور طریقه وښیم تاسو چې څنګه خپل پیک راواخلئ نو پیک نه پس به بیا تاسو راشئ دلته کې دا ریکارډینګ چې کوم دی په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ صحیح شوه چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو په دې ځای کې تاسو کتلی شئ اوس ما چې کوم دی نو سکرین ریکارډینګ زما آن دی نو د دغه وجې دا لیکل دلته کې راځي چې لږه یاره ستا سره دغه نه سپورټ کوي صحیح شوه نو د هغې نه پس به زه دې هم زه چې کوم دی بیک شم صحیح شو دلته کې تاسو کتلی شئ دا سټارټ چې کوم دی پرې سټارټ باندې چې تاسو کلیک واخلئ ستاسو وایس ریکارډینګ به شروع شي چې کله ستاسو وایس ریکارډینګ شروع شو نو تاسو به خپل چې کومه پوئټري ده هغه به شروع کړئ صحیح شو هغه به تاسو ریکارډ کړئ نو چې کله تاسو هغه ریکارډ کړه بیا به دلته کې په سټاپ باندې کلیک کړئ دلته کې بیا واپس دوباره سټاپ کړئ چې کله سټاپ کړو تاسو بیا د دې نه بیک شئ چې دې نه تاسو کله بیک شئ نو ستاسو پوئټري به دلته ریکارډ شي صحیح شوه نو که تاسو دلته کې پوئټري ویلي او لږ پکې دلته کې پالتو حصه پکې راغلی هغه چې لاوله کې سر کې لږ پالتو حصه یې که نه غلی غونته کېږي د هغې نه پس چې کله ستاسو پوئټري شروع کېږي نو په هغه ځای باندې به تاسو کلیک واخلئ او دې خوا پالتو حصه به ترې ډیلیټ کړئ بیا پرې اخر کم دلته کې لږه پالتو حصه پاتې کېږي نو په هغې باندې هم دې غاړې ته اخر یې دا پالتو حصه به تاسو هم ډیلیټ کړئ زه تاسو ته پوئټري لګاورم ما تاسو زما دا پوئټري لګواورئ ما چې کوم ریکارډ کړی دی صحیح ده اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی اوس مې دا ګمان دی چې مولا شمه خملګور تاسو کتلی شئ تاسو زما پوئټري واورېده چې ما دغه ځای پورې ریکارډ کړې ده د هغې نه پس به چې کوم دی تاسو چې کله پوئټري ریکارډ کړه پالتو حصې هم ته ډیلیټ کړئ بیا په دې پوئټري باندې کلیک واخلئ او دلته کې به دې آپشن باندې تاسو کلیک واخلئ صحیح شوه په دې چې تاسو کله کلیک واخیستئ په دې کې به اخري سر ته لاړ شئ په سټوډیو باندې به تاسو کلیک واخلئ چې په سټوډیو مو کلیک واخیستو هغې نه پس به بیا بیک شئ لاندې به راشئ او دلته کې دا یو اپشن چې کوم دی دا یو صحیح شوه تاسو کتلی شئ دا به پسې آن کوئ صحیح شوه چې دا مو پسې آن کړو د دې دا مطلب شو ستاسو اواز کې لږ چینجز راغله ستاسو اواز چې کوم دی هغه لږ برابر غونته کې شو د هغې نه پس به بیا تاسو شروع کوئ چې دې سره اوس بیک ګراوند میوزیک لګوئ نو خپل بیک ګراوند میوزیک به راواخلئ په میوزیک باندې به تاسو کلیک کړئ او دې ځای کې خپل بیک ګراوند چې کوم میوزیک تاسو ایډ کوئ نو هغه بیک ګراوند میوزیک به دې ځای کې تاسو بیا ځان له راواخلئ صحیح شوه نو زه دلته کې لاندې راځم دلته کې ډایرکټ فولډر ته او دې ځای کې خپل چې کوم زموږ بیک ګراوند میوزیک دی هغه زه راخلم نو په دې کې زه بیک ګراوند میوزیک خوښوم خملګر تاسو کتلی شئ دا بیک ګراوند میوزیک چې کوم دی دا به زه سلیکټ کړم په دې ځای کې چې دا ما کله سلیکټ کړو تاسو کتلی شئ زموږ بیک ګراوند میوزیک چې کوم دی هغه دلته کې لاندې راغی د دې نه بیا تاسو بیک شئ صحیح شو چې دې نه کله تاسو بیک شوئ نو تاسو دلته کې کتلی شئ چې زه دغه رګ رامخکې کړم تاسو کتلی شئ اوس مثال طور کې تاسو سره دا بیک ګراوند میوزیک چې ما راواخیستو دا خو کم دی صحیح شوه که تاسو مثال طور کې بیک ګراوند میوزیک راواخیستو هغه زیات یو تاسو وایئ چې زموږ د مینس پکار دی که اوس مثال طور کې دې ځای نه واخله دې ځای نه او تر د دې ځای پورې ستاسو پکار دی تاسو وایئ چې دا مینس کې دا ځای مونږ ایډ کړو نو دې خوا په دې باندې به دلته کې تاسو به راریورس کړئ داسې او دلته کې به تاسو کلیک واخلئ په دې آډیو باندې کوم بیک ګراوند چې تاسو سلیکټ کړو لاندې به راشئ د قینچۍ په اپشن باندې کلیک کړئ او دلته کې به تاسو سلیکټ کړئ ټرم ټو لیفټ اپلای هیډ په دې چې تاسو کلیک کړئ تاسو نو په دې خوا دا حصه ډیلیټ شي کومه چې تاسو نه غواړئ
د هغې نه پس چې کله ډیلیټ کړه بیا به دا دبا ونیسئ او دا به دې سر ته داسې راولئ. صحیح شوه. بیا د هغې نه پس چې کوم دی دلته کې به اخري سر ته راشئ او د دې مونږ چې لاندې کوم دا خپل وایس ریکارډ کړی دی په دې باندې به تاسو یو پیر کلیک واخلئ. بیا به دوباره بره په دې بیکګراوند میوزیک باندې کلیک واخلئ. بیا به لاندې راشي په دې ځای کې او دلته کې به تاسو د قینچې په اپشن باندې کلیک کوئ او دلته کې یاست پلی هټ په دې باندې به تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو د هغې نه پس به تاسو بیک شئ. چې تاسو بیک شوئ بیا د دې خوا حصه په ځای باندې پرېږدوئ او د دې خوا چې کومه حصه ده دا یوه حصه په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې کلیک واخیستو دلته کې بره دا لیوسپیکر د اپشن دی په دې باندې تاسو کلیک واخلئ. چې په دې تاسو کله کلیک واخیستو دا به راکم کوي تاسو. صحیح شو ملګرو. دا به دومره راکم کوي چې تاسو ته پته لګي چې تاسو کله بیا ویډیو پلی کوئ او تاسو ته پته لګي چې یار زموږ وایس چې کوم خپل وایس باندې خپل اواز هم ریکارډ کړی دی چې هغه پکې لږ واضح هایي. صحیح شوه. چې هغه لږ اورېدی کېږي پکې. نو زه اوس چې کومه چې زموږ وایس پکې یاره زما وایس پکې اورېدی کېږي یا نه اورېدی کېږي. ښه اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی. اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی. اوس مې دا تاسو کته شئ ملګرو چې زما اواز چې کوم دی هغه پکې زیات دی او بیکګراوند میوزیک لږ کم دی. بیا به زه دوباره په دې لیوسپیکر باندې کلیک واخلم دا به لږ زیات کمه. صحیح شوه. دا به کم از کم چې نه دا به راولم 30 ته. صحیح شوه. 30 ته زه اوس ګورم بیا چې کومه چې زموږ سره اواز اوس صحیح راځي که نه. اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی. اوس مې د غزلو زړه تور شوی دی. اوس مې دا ګمان دی چې ملا شمه. ښه ملګرو تاسو کتای شئ زموږ چې کوم دی هغه اواز چې کوم دی هغه مکمل پیټ راغی. صحیح شو. هغې نه پس د دې خوا چې کوم حصه ده دې کې به تاسو ګوتې نه وایي دا په ځای باندې پرېږدوئ. کله چې ستاسو دې ځای کې دا اواز چې کوم دی دا پوډري ختم شي او د بیکګراوند میوزیک چې کوم دی دې ځای کې دا ختم شي نو بیا چې دې خوا بل دا یو اواز شروع کېږي د بیکګراوند میوزیک نو دا به لږ تیز وي ستاسو. صحیح شو. نو ستاسو پوډري به ډېره خوندور او ډېره مزدار راځي. صحیح شو ملګرو. د هغې نه پس چې کوم دی که تاسو سره لیکل کوئ نو په لیکلو په باره کې خو ما ډېر ښه ویډیو اپلوډ کړی دي ځکه چې اوس که زه پکې لیکل کوم او دغه خپله چې کوم پوټري ما ویلی دغه پویټري زه ریکارډ دلته کې تاسو ته لیکم نو په دې به ډېر زیات ټایم ولګي. نو زه نه غواړم چې زموږ ویډیو نور هم اوږده شي. د هغې نه پس به تاسو بیا سمپل راشئ خپله ویډیو به چې کوم ده هغه به دغه ځای کې سیو کوئ. په دې سیو په اپشن چې تاسو کله کلیک واخیستو تاسو کتای شئ په دې ځای کې به تاسو په دې ایکسپورټ باندې کلیک واخلئ ستاسو ویډیو به تاسو سره سیو شي. او اهم خبره دا ده چې ځان به یو مایک ضرور واخلئ. که مایک نه وي نو انسپري خو د هر چا سره وي مایکونه چې ورته مونږ وایو په هغې کې ریکارډ کوئ. خو خیر چې مایک تاسو سره وي نو مایک به ډېر خوند وکړي ځکه چې مایک کې اواز لږ صفا راځي. هغه دا چې شور پکې زیات نه راځي بس صرف ستاسو اواز پکې ریکارډ کېږي. لکه مایک چې کوم دی دغه پاکستانی چې کوم دی نو کم از کم 800 سوري ما 8000 وي 800-1000 پورې به ستاسو سره ښه مایک وشي. دلته کې ما اخیستی دی په 20 ریال مې اخیستی دی سعودي عرب په ریټ باندې په 20 ریال باندې. دغه ځای کې د پاکستاني څه 800 ریال 800 روپۍ جوړېږي. صحیح شوه. د هغې نه پس چې کوم دی تاسو به دغه باندې ایکسپورټ باندې کلیک واخلئ ستاسو ویډیو به تاسو سره سیو شي. نو امید لرم چې ویډیو مو خوښ شوي. که ویډیو مو خوښ شو نو ویډیو سره لایک کړئ چینل سبسکرایب کړئ بیل نوټیفیکیشن ورته کلیک کړئ په آل باندې کلیک کړئ چې زموږ هر نوی ویډیو تاسو ته ټول نه مخکې درځي. نو اوس ماله راکړئ اجازه. السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. بای